مکتب عمل چې کوم خلکو ته معاف شوی دی، پرون پې ما ویډیو جوړه کړې غوږ کېږدئ بیا مې یو ځل پویوم. پرون چې کوم سعودي مجلس شورا فیصله کړې وه چې کم خلک په مسنو کې کار کوي. اوس تاسو چې مسنې څه ته وایي، مسنې معنی یعنې کم کارخانې، که هغه د څه شي کارخانې، که هغه په هغې کې اوبه جوړېږي، که په هغې کې تیل دغه کېږي، صفا کېږي، یعنې تاسو ته وایي چې د څه شي کارخانه وي. شرط دا ده چې د دغه کارخانو لیسنس د وزارت الصناعه نه هغه ملاو شوی هغې ته. نو د دغه چې څومره خلک اجنبیان کار کوي هغو ټولو ته مکتب عمل چې کوم 9600 ریال به جمع کېدو چې په عربۍ کې ورته مقابل مالی وي، هغه هغو ته ختم شو. او دا څنګه ختم شو؟ مخکې پروس کال دی یو کال ټایم ورکړی شو، هغه اوس په دسمبر کې ختمېدو. بل کال ولې مخکې د هغې نه 15 کاله ورکړی شو، هغه اوس یې الحمدلله هغه دا پرمننټ ختم کو. دا ولې؟ دا د دې وجې نه چې د سعودي ویژن 2030 دا حصه ده چې سعودي عرب چې دلته مسنې جوړ شي چې په هغې باندې ټیکسز وغیره هغه کم شي او د سعودي عرب مزید ترقي وکړو. انشاءالله تعالی سعودي عرب روان دی، الله په فضل سره به انشاءالله مزید ترقي کوي د خیر سره. نو دې کې چې کوم خلکو ته هغه مقابل مالي معاف شوی دی، هغه دغه کارخانو مسنو والي دي چې څوک په دغه مسنو کې کار کوي. اوس که دې مسنو د چا تنزل ورته کړی دی یا د دې په ویزو باندې څوک راغلي دي، نو هغو باندې مقابل مالی نشته. یعنې په دغه کارخانو کې څوک کار کوي، د په ویزو باندې راغلي دوی ته تنزل کړی دی، خو شرط دا دی چې د وزارت الصناعه لیسنس هغو ته مرخص من وزارت الصناعه، دا شرط په هغې کې دا دی چې دا لیسنس هغو ته میلاو شوی، هغو ته مقابل مالی یعنې مکتب عمل هغو ته معاف دی. الحمدلله دا یو زبردست خبر دی. دا د ټولو ملګرو سره دا خبرې شیر کوي چې هغو ته هم د دې پته ولګي، او دا ویډیو لازمي لایک کړئ او د پیج ورسره لازمي فالو کوئ او دا ټیک ټاک هم ورسره فالو کوئ. ډېره مهرباني.